مانوت بھی کلشکر صدق و وفا کا پہ دا ایم پی اے دے دا ایم این اے دے دا پلان اے دے دا ڈنگ دا برالا داو کی دا برالا غو کی نو دا کمزوری منگ ٹولو کی موجود دا سی عمل ندے پکار تسویہ پکار دا برابرے پکار دے مالدارم دا خدای بندہ دے مسلمان دے غریبم دا خدای بندہ دے مسلمان دے دا ہر چا پغم کی شریکی دل پکار دی تعاون امداد سر پکار دے دشپی تپوس کئی مرگرے دشپی چی پس وقت کی خوب راشی داغی تعبیر ہر وقت چی خوب راشی که دورازی دی خوب بولید که دشپی دی خوب بولید داغی تعبیر وی او دا خبر ما مخ کی واضح کردی وا چه دی خوبون یو سو قسم دی یو رحمانی خوبون دی دا اللہ دا طرفنا انسان تا بشارت وی یا وارننگ وی یا زیر وی دا یو خوشحالی یا دا یو مصیبت خبردارے ورکولی تے خوباقی لکا چه تا خوب چاہتوی عالم تا نو آپی پوئی کی یو چه کم دے شیطانی خوبون دی شیطان سڑی تا کلے پا ہوا کی او کلے سنگ کی او کلے سنگ کی ادے منڈی ہوئی او چغی ہوئی کلا اگا چغی پا خلی باندی رامش نو دا شیطانی خوبونی ڈراونی گندی خوبون دا سڑے یری گی او یو خیالی خوبون دی خیالی خدا مطلب دے چستا کم تصور دے ستا کم فکر دے ہر وقتا سرا نو دغا حالات تا تا پا دی خوب کی راش یو ملگری خوب ولید ماتے ہوئے وی جی خوب ملی دلے خسنگ خوب دلی دلے وایا وی ونی تا ختمو دا ونی اگا ٹولی پانی سر سر لوٹونو اگا دا خیال دے والا تا اسوئی چی دیر مال بخودے درکی میں داستا خیال دیا ما زم کدا کلا دیسی خوبین منگ دا مال سرمین دا محبت تے بس رو را دغا نو دا بازی خوبونا رحمانی خوبونم دا ورزی دا شپے آر حالت کے او شیطانی خوبونم کلا کل رازی سملی ذکر کوئی پا ذکر کی او دکے گئی او ما چا سنگتا سمخ کیوی الحمدو آیت الکرسی قل ہو قل عوضو بی دا وائے انشاءاللہ بیا با دا شیطانی خوبونا نرازی دا ملگری تپوس کے یوانی متولا نا یوانی منا اتماشے اتنیمی ماشے دا تولے تقریباً 2 حصے شوئے 2/3 تقریباً پدے باندے چکم دے قربانی کی گی دا یادو ساتھ دا خبر منگا تفصیل سر کڑی دا خبر منگ پا تفصیل سر کڑی دا چھے دا کم سیز قیمت دے موجودہ وقت کے 60,000 روپو ترسی اک غوامی خدا اک سرزر دی نو سرزر خو دا دے 1,02,000 باندے تولا دا نو دا تو اتنی و ماشونا 61,000 روپی جوڑی گی نکی گی پی خواہ پا یوانی ما تولا باندے یو تولا باندے یا پا تو ماشو